او کو د عمل په دنیا کې عمر له موږ تاسو د عمل له دومره زیات شاته یو چې د ټولې سور مسلمانی اعمال چې دین او پای کې د لا اله الا الله په څیر د ټول عظیم عمل چې دی هغه مونږ سور دی ځکه مونږ د تمامو ارکان اسلام کې د ټول نه اهم رکن دی او مونږ باندې سړی مسلمان دی او بغیر د مونږ سړی مسلمان نه دی ځکه حدیث سور حدیث چې موږ تاسو اورو وایي کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د مانځنه بغیر دین نشته یعنی دین مونږ دی دسې مثال یې ورکړی لکه څنګه چې د انسان د بدن سره سر لګېدلی وي دا انساني بدن دی او چې کله د دې نه سر لرې شو دا بدن بیا دی ښه لمونځ خو دې د اسلام نه لرې کړو نو اسلام رکن دی خو زما عزتمنو دا عظیم رکن د اسلام چې دی دا یو دومره عظیمه ګناه ده د دې پرېښودل چې د دې نه بل په کایناتو کې لوی ګناه ده لمونځ پرېښودل چې څومره عظیمه ګناه ده کائنات کے بل گناہ دے سینی سے اجازت دی نہ اس باقی تمام گناہوں والے من تا سو نظر اور واچ او دامن بغلا زنا کو سو کے بے شک بغلا کے غلا کو سو کے بغلا کے ڈاکا کو سو کے بغلا کے اچھا سر زیادتی سو کے بغلا کے پچا پس سلا سو کے خود جاسوس پہ شکل کے گئے خود چغلے پہ شکل کے گئے دا تمام کارو نہ خلق بغلا گئے او کائنات کے جے کل عظیم گناہ لے اب گناہ من تا سو کل پکارا او بزڑا کیا دین خبره ته زمون چې ته ذهن سي چې را ز صرف مسلمان په مونږ باندې یم او زما په ژوند کې مونږ سو پنځه وخت زما په ژوند کې مونږ شته خو شته نو به شکه الحمدلله زه مسلمان یم خو زما په ژوند کې سلور مونږ دي یا زما په ژوند کې پنځه مونږ دي یا دوه مونږ دي یا یو مونږ دي یا څه کم دي څه سیوا دي زما په خپل مسلمانۍ باندې څه یقین بیشک زمون استا سودا محاسبه چر ترزان سره کو شرم مات نن په عالم کې د کورونا آسان ګنا مونږ سره کولای شو د معمولی تقاضې د پاره د 500 روپو تقاضې دی ولې والله دا ای 500 روپو تقاضې د پاره زمونږ نه مستقیم ولې مات دا کار ډور آسان کار